خاجي دا اوس منګر روان شو دا ډیرو پروګرام دی دا غته ډیر غته مسله ولا الله حل کړی زمنګ په دواګانو باندې انوس پیو خو مضبوط یو ګډوره یو ان شاء الله ها زرا زي سره اشتیاق دی او دا ما درو دی زما اوس منګزو مصلحه ته اول ته چیرې راولو زه نور روان دی بګو رسیدو او دلته به اوس انشاءالله ګورو سودا لکه ګران ځکه چې دلته ته یو سړی باندې داسې بد حمله وکړي نو زوره در باندې شی خرڅوي خو زه ګورو نو چې څه کوونه که نه ګورو دوست ګډوري دي او دغه دي او درست درست دي خو دلته پکې مونږ ځان لره رښتیا یو پښتون کتلی دی نمبر مې تن تیز نه راخستی نو هغه ته برین کوم هغه برالې شی لیکې دی نو لا لا هذا ما في يبغى زي هذا نعيمي والله بلدي كل السنه لا لا هذا هذا ما في ها؟ هذا منجا لها قوية في سبب سارة بوغا كلا ريكا وسي مصلحة تبوزو لالول لا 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 بوزو Hello.